الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خويند استاذ په خدمت کې ورزل بیا حاضر يم. دا یو نوی پروجیکټ سره دا یو پرس ما جوړ کړی دی لپاره ما دا ګلونه چې جوړ کړی دی نن د تاسو ته خوم راځي چې زده کوم دی لپاره دا درې قسمه تالونه دي ما سره ستنه وکړم جی یو دوا درې څلور پنځه شپږ نو اته نه لس یولس دولس ټکونه وواسته ساده اوس به دا تار راکاږم همدې سره به دا ولګوي دا دو تارونه دي دې کې به دا بني سنې تار کې به زه دا پاڼې کوم یو دوه درې څلور پنځه شپږ شپږ ټکونه ساده ما واغوسته اوس به د دې ټک دې سر ته بني ټک کې به دا زه رابند کړم او دا سې زمو دا رو برابر شو دې دې کې دا ما بند کړ دا ولټا سیټ دی دا سیم دې کې په ځو اس نور پانی شروع کوم कदी टकून की دوا درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس یوولس
دری ټکه په پاتې شي یو دوه درې یو پان پوره شو اوس په دې پسې بله شروع کړو هم په دې طریقه باندې دا ټول کول دي یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس دوه ځلستنې نه تار کوم درې ټکونه پرېښودل یو دوه درې څلورم نمبر ټک کې دا ما واغوستل دا ګل برابر شو هم د الله په امان د ځان خیال ساتي.